پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے اگر سڑے لمڑ سخ نہ دی چھ د مشران قدر نہ کی مشر د اللہ رسول فرمائے مشر اورور پ منزلہ د بابا دی بابا مشر اورور کبو پیسو کی بندرا لا د مشر اورور بیا تر شیطانم بدگڑی سیسو مرد اللہ خبر الت منو چز ما د بند نہیں سر راغلی د اللہ رسول فرمائے ستا مشر اورور د پلار مرتبہ لري زمي اچش د پلار مرتبہ لري روز ما حق ما تن راکی گویا د الله د رسول خبر درواغ ده اوس ګور از ما مفاد دی پکې زما مشرور ما ته حق نه راکی زه د پلار مرتبہ نه بولم قسم د الله رسول فرمای ستا د پلار پر ځای یا ولې زما پلار پر ځای نو چې دغه غرض د ما بین ځواب اسی چې دغه بند د ما بین ځواب اسی بیا خو ته خپل لوم وایې د زما د پلار پر ځای نو د رسول د خبرې بیا څه ضرورت څه ګرځره صحیح سلو ما تا پر دغه سټیج باندې ولاړ یو د الله د رسول خبره هلته منو چې زما او ستا په کې تاوان نه وي کومې تاوان وو یاره خدای خبره هغه دغه ورور نه شئ هغه نور نه شئ هغه دغه ورور نه شئ هغه د فلانې رقم ورور شئ د الله رسول فرمایي چې کوم څوک د مشرانو قدر نه کوي د الله رسول به کافرانو مشر برالی کافرانو مشر ورته ولاړ به سو دا خپل پټو مبارک به ورته وار کې بهیې کښېن اے محمد رسول اللہ دا کافرانو مشر برالی دا مسلمانانو نا مسلمانانو خوب کله پر منبر باندې ناسو بیان کوي ال جریر رالی شاو خاګر د ریګو لا چټای باندې صحابه کرام ناسو خپل مبارک پټوی دا شو پیچی و پیچی بیا جریر تروغ جل جریر دا وار کوم کښین صحیح سلو ما او تا دین تر خپل ځان محدود کړی چې ما ته ګټه ولا غمنم زما کی تاوان غنم منم په جهاد کې زما تاوان دي زه نه منم په تبلیغ کې زما تاوان دي زه نه منم په علماو کې زما تاوان دي زه نه منم ولې علما وايي سود مکوا رشوت مکوا انشورنس مکوا خمار مکوا سود مکوا علما دا وايي لهذا زه نه منم ولې زما کې تاوان دي مجاهدین وايي ورور زه خامہ خاپر دي مزه کباندې د الله نظام غواړم اعلاء کلمت الله زه غواړم یا ورور ته د چا ته د کوم خوار غلې صحیح سلو تا نه منم دعوت والا تا تکلیمه در شای ور سیار کافرانو تیر ور شای تیر چه ماتر ار شای کافرانو تا بزا داوائم چی اللہ ومنه مسلمان تا داوائم چی اللہ دی منه لی دی رازه ویسی نو حکم نخبل دای پرک دی سی سلو کلا کلا دا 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 سو پیانو کی خونستا کلا کلا آره تا چه مات تبلیغ که ورس کافرانو لر ورس یارا از تا تا دا نوائم چی تا اللہ ومنه الله دې منلې زه تا ته دا وایم د مانځر ټیم دې راځل مانځر دا زه هندو لره ورسم صحیح سلو هر سړی دا دین تر خپل مفاد فر استعمالي کې ګټه ولا وو کنه وایار بیا دې خپل لارې فکر راځي